سلامونه ملګرو، ستاسو د بیرور سید سالار یم. ملګرو ډیر ښکلی ماحول دی پېښور کې. دلته یو مقامي کلي ته راغلی ما. د دې کلي پوره نوم رانه نه راځي، بوډنۍ صاحبۍ ته. او ډیر ښکلی ماحول دی. نو غوښتل مې چې په دغه ماحول کې تاسو سره خپل څو شعرونه شامل کړم. حسرت صاحب هم را سره دی. ټولو نه اول دغه یو شعر چې په خپل تاریخ کې بلنګمار ځان سره داسې لیکي، په خپل تاریخ کې بلنګمار ځان سره داسې لیکي چې بې له خدایه پښتانه چاته سر نه ټیټوي. او دغه غزل چې زړه مې سینه کې په ټوپونو شي درزه وباسي، دا ستا خواږه خواږه کاته به رانه سه وباسي. او مونږ خو ټول عمر خدمت ته دې خانانو کړې، مونږ خو ټول عمر خدمت ته دې خانانو کړې، نن مې د کلي نه آخر په څه ګناه وباسي. او که د باچا خان په لار لاړ نشو نو یاد وساتئ، که د باچا خان په لار لاړ نشو نو یاد وساتئ، یو ورځ به راشي چې به ټول له پښتونخوا وباسي. او د پښتونخوا ارتې سینې ته حق حیران ولاړ یم، څوک پرې ځانونه وژني او څوک ترې نه رڼا وباسي. او ستاسو د کلي دا دستور څه عجیبه دستور دی، ستاسو د کلي دا دستور څه عجیبه دستور دی چې مین مړ کې جنازه ورله په غلا وباسي. او زور ورکوه خو دومره زور چې زغملی شي بیا، زور ورکوه خو دومره زور چې زغملی شي بیا، سالار پښتون دی دا غوسه به خامخا وباسي. سالار پښتون دی دا غوسه به خامخا وباسي. دغه یو زوړ غزل چې د ژوند په لاره چې د چا سره زه تللی یم، هغه یارانو په ادبار وجلی یم. نه نو ته څه وایې چې خبرې ماله نه راځي څه، دا ستا خاطر را باندې ګران دی ځکه غلی. نه نو ته څه وایې چې خبرې ماله نه راځي څه، دا ستا خاطر را باندې ګران دی ځکه غلی یم. او ته مې د تن سورې ستا نه بلا چرته لاړ شم، که در نه تللی یم غمه بیا راغلی یم. او ماله دا ځکه د دې ښار مینان خواله راځي، ماله دا ځکه د دې ښار مینان خواله راځي، زه هم د چا څه د خوږو یادونو سلی یم. او د زلفو سوري ته مې کښېنوه چې ساه واخلمه، د زلفو سوري ته مې کښېنوه چې ساه واخلمه، په تا پسې ستا د بېلتون غرمو وهلی یم. او زما په ولي یې سر کې خوې سالاره یاره، زما په ولي یې سر کې خوې سالاره یاره، چې دا یخني ده او که نه زه طبي نیولی یم. په دې خبره مې د خپل ځان سره شر کړی دی، ما په یارانو باندې ټول عمر باور کړی دی. هغه یتیم دی خو پښتون دی چاته لاس نه نیسي، په یو ریمن شان جوړه کې اختر کړی دی. او ته چې واده شوې در نه هېر شومه بېلوزه یاره، خپلو همزولو ته مې ستا ذکر اکثر کړی دی. ته چې واده شوې در نه هېر شومه بېلوزه یاره، خپلو همزولو ته مې ستا ذکر اکثر کړی دی. لیونی راشي په جړا شي بیا په کړسو خاندي، د پلار د مر خبر پې دومره لوی اثر کړی دی. او ټول ارمانونه دې پوره شو لویه شپه تېره شوه، ټول ارمانونه دې پوره شو لویه شپه تېره شوه، سالاره پاسه ملا بانګ هم د سحر کړی دی. څو شعرونه نور چې په زندان کې مې لیکلي چې د زړه له درده مې سندرې او ټپې کړي دي، د زړه له درده مې سندرې او ټپې کړي دي، ما په دې ښار کې د ناکامه بلا شپې کړي دي. هغه زما قسمت کې نه وه یا به بل څه چلو، هغه زما قسمت کې نه وه یا به بل څه چلو، ګنې مونږ یو ځای طوافونه د کعبې کړي دي. او زما د لاس کرښو ته ګوري پالي داسې وایي، زما د لاس کرښو ته ګوري پالي داسې وایي، په پېښور کې یو جینۍ درته خیرې کړي دي. او یا دغه څو شعرونه نور چې نه داسې نه ده چې په نزړه مې اشنا راکوي، نه داسې نه ده چې په نزړه مې اشنا راکوي، ماله چې غاړه راکوي نو په رضا راکوي. په شړک باران و مجبوري و دوبۍ ته تلمه، اوس چې باران شي نو احساس راله د چا راکوي. په شړک باران و مجبوري و دوبۍ ته تلمه، اوس چې باران شي نو احساس راله د چا راکوي. د ډېره سوخته په جړا شوه راته یې داسې ویل، وطن ته راشه مړه رزق په الله راکوي. د ډېره سوخته په جړا شوه راته یې داسې ویل، وطن ته راشه مړه رزق به الله راکوي. او ما ته په سکول کې خلک وایي چې بابا دې څه شو، ما ته په سکول کې خلک وایي چې بابا دې څه شو، مورې قسم دې پیغورونه د بابا راکوي. او د زړې مینې د پټ راز نه مې خبر مېرمنه،
د زړې مینې د پټ راز د مې خبر مېرمنه سمه تربوره د پیغور به خامخا راکوي او سالاره زه د دغې دور یاران ښه پېژنم سالاره زه د دغې دور یاران ښه پېژنم د زهرو ګوټ راله په مکر په خندا راکوي د زهرو ګوټ راله په مکر په خندا راکوي ډېر ښه دی ټیک دی